سینوها د فرعون د ځانګړي طبیب یادښتونه له میلاد څخه 1450 کاله وړاندې. 48م څپرکی د هاتي پر عسکرو مو څه ډول برید وکړ؟ په منفیس ښار کې دومره عسکر راټول شوي ول چې دغه ښار یې په یو پوځي ښار بدل کړی و. هره شپه به عسکر د عیاشۍ کورونو ته تلل، په واټونو کې به یې نارې سورې وهلې، جنګونه یې کول او د ښار ځایي اوسېدونکو به له ویرې د کورونو دروازې تړلې او د باندې نه راوتل. د میسو د ویلې کولو او جوړولو بټیو به شپه ورځ کار کاوه. خلک د هاتي له پوځیانو دومره ویرېدلي ول چې ښځو به هم خپلې میسي ګاڼې ورکولې چې د عسکرو لپاره ترې غشې جوړې کړي. هورمهب همغه ډول چې د ممفیس له شتمنیو به یې سره او سپین اخیستل، د بیړیو اخیستو ته یې هم مخه کړه. هر هغه بیړۍ چې له کورت او نورو 12 ګونو ټاپوګانو څخه مصري بندرونو ته راتلې، هورمهب به پیرودلې. که د بیړۍ کوم ماڼو به نه غوښتل چې خپله بیړۍ خرڅه کړي، نو هورمهب به په زور ترې اخیستله. په هغه وخت کې د کورت بیړۍ سرګردانه وي او له یوه بندره به بل ته تللې او جرأت به یې نه کوو چې کورت ته ستنې شي، ځکه چې د کورت په هکله یې ویرونکي خبرونه اورېدل. داسې اوازې هم خپرې شوې وې چې په کورت کې موریانو بلوا کړې، د کورت بندر ته یې اور ورته کړی او ځینو به ویل چې د هاتي لښکرو په کورت برید کړی دی. دغه اوازه د خلکو لپاره عجیبه ښکارېده، ځکه چې پوهېدل د هاتي قبیلې دغه تجربه نه لري چې له سمندره واوړي او پر کورت برید وکړي. ځینو باور درلود چې سپین پوستو قبایلو چې له شماله راغلي ول پر کورت حمله کړې ده، خو ټولو ماڼوګانو د بیړیو عملیې د کورت بدبختۍ د خپل خدای د مړینې له امله بللې او ویل به یې له دې کبله چې خدای مړ شوی دی نو بیرته کورت ته نشي ستنېدی. هورمهب به ځینو دغو بیړیو ته ورته وړاندیز کوو چې د مصر لپاره خدمت وکړي. هغو بیړیو چې د دغه وړاندیز ومانه ګټه یې کوله. ځینې بیړۍ په لالهندۍ کې د سوریې بندرونو ته تلې او هلته به د آزیرو لاس ته ورغلې. خو هورمهب وتوانید د کورت او د نورو ټاپوګانو د بیړیو په مرسته یو سمندري ځواک جوړ کړي او د دې ځواک ټول ماڼوګان او سپاهیان تکړه کسان ول. کله چې نیل سیند مس شو او اوبه یې راوختلې، نو هورمهب له خپلو عسکرو سره روان شو. خو تر دې وړاندې چې له منفیس څخه روان شي، غزې ته یې د استول کېدونکو قاصدانو په مرسته هورې خپلو کسانو ته وویل چې مقاومت وکړي. د دې ترڅنګ یوه مصري بیړۍ له خوړو سره د غزې بندر ته ورسېدله او د هورمهب پیغام یې د غزې د پوځیانو قمندان ته ورساوه. دا همغه قمندان و چې کله ما غوښتل د غزې ښار ته ننوځم، نو ماته یې د ښار دروازه خلاصه نه کړه، بلکې زه یې په یو زنبیل کې د کلا پر دیوال د کلا منځ ته ورواړولم. زه نه پوهېدم چې هغه څه ډول په دې ښار کې مقاومت وکړ، ځکه چې د آزیرو او هاتي عسکرو به تل حملې کولې او د ښار دروازه به یې تل په لویو سوټو وهله چې ماته یې کړي، یا به یې ښار ته دننه له مارانو ډکې ټوکرۍ وراچولې. د هورمهب جاسوسانو به بیا په غشو سره د هر ورځ د هغه پیغامونه ښار ته ورغورځول او په دې پیغامونو کې به یې کلابندو ښاریانو ته ویل چې مقاومت وکړي. کله چې موږ تانیس ته نږدې شو، هورمهب خبر شو چې د هاتي یوه ډله جنګي ګاډیو د نیل په څنګ کې د سیند په پیچومي کې مورچې نیولې دي. هورمهب امر وکړ چې د اوبو بند شوي لښتي چې د خټو او چکړو له امله له کاره لوېدلي ول پاک کړي او اوبه دې پکې خوشې کړي. کله چې دغه کار وشو، نو یو وخت د جنګي ګاډیو ټولي پوه شوه چې له هرې خوا د اوبو په واسطه کلابند شوي دي. مصري عسکر چې په بیړیو او ماکوګانو کې سپاره ول له اوبو څخه ونه ویرېدل. تر لښتیو تیر شول، د هاتي 300 آسونه یې ووژل او 100 ګاډۍ یې وسوځولې. هورمهب په دې پیښې خوابدی شو، ځکه هغه غوښتل چې آسونه او ګاډۍ ونیسي او د مصر په لښکرو کې ترې کار واخلي. له دې پیښې وروسته موږ هم روان شو تر دې چې تانیس ته ورسېدو. هلته هورمهب د هاتي له یو شمېر عسکرو سره چې له خپلو ګاډیو لرې وو مخامخ شو. مصري عسکرو پرې برید وکړ او له دې کبله چې د هاتي عسکر پلې ول، ټول یې ووژل او د هغوی آسونه او ګاډۍ یې ونیولې. دغه بریالیتوب له پوځي پلوه مهم نه و، خو له روحي پلوه یې ډېر اغېز درلود، ځکه مصري عسکرو اورېدلي ول چې هاتي عسکرو ته ماتې نشي ورکولی، خو دې پیښې وښودله چې د هاتي عسکر د نورو په شان ماتېدای شي. هورمهب پر آسونو د مصر د پوځ نښه ولګوله او ګاډۍ یې هم د مصر د ګاډیو په شان رنګ کړې. په خپله هورمهب پر دې بریالیتوب خوشحاله او هیجاني شوی و. خپل پیاده عسکر او درنه وسله یې شاته پرېښوده او له یوازې یوې ډلې جنګي ګاډیو سره یې پر تانیس حمله وکړه.
هورمهب چې کله د تانیس پر لوري ته ماته یې وویل که غواړې ګزار وکړې نو باید ګړندی او سخت وي ځکه دښمن دې داسې سربداله شي چې ژر ځان راټول نه کړی شي. ما فکر وکړ چې هورمهب به په تانیس کې پاتې شي خو له دې سره سره چې پوهېده د تانیس په جنوب کې د دښمن عسکر د کلیو او باغونو په ورانولو بوخت دي له تانیسه تیر شو. موږ سینا صحرا ته ننوتو. ما په حیرانۍ سره وکتل چې هورمهب د لیندۍ د غشي په شان د ختیځ پر لور مخه کړه. له دې وروسته چې صحرا ته ننوتو هورمهب د هاتي څو جنګي پوستې ونیولې چې عسکرو یې په دښته کې له اوبو د ډکو منګیو د ساتلو دنده درلوده. په همدې وخت کې زه پوه شوم چې ولې آزیرو او د هاتي پوځ له مصره استعمال شوي منګي اخیستل. د دې لپاره چې نوي منګي اوبه جذبوي او هغه اوبه چې د هغوی په منځ کې وي د منګیو تر سوریو تیریږي، کمیږي او ضایع کیږي. خو استعمال شوي منګي اوبه ساتي. د هاتي پوځ لسګونه زره منګي او چاټۍ له اوبو ډکې کړې وې. له سوریې څخه د مصر تر سرحده پورې په ځانګړیو ځایونو کې په دښتې کې خښې کړې وې چې پر مصر د حملې په وخت کې لښکرې بې اوبو پاتې نه شي. ځکه چې د هاتي عسکرو سمندري ځواکونه نه درلودل نو پر مصر د حملې لپاره مجبور ول چې د وچې له لوري برید وکړي او له ځمکنۍ لارې د حملې لپاره یې اوبو ته اړتیا درلوده. هورمهب له دې پرته چې د آسونو د ستړیا فکر وکړي د هغو منګیو د ایښودلو د ځایونو په اوږدو کې چې د هاتي پوځ په ځمکه کې ښخ کړي ول د ختیځ پر لور روان شو. له دې سره سره چې ځینې آسونه مړه شول خو هورمهب خپل سرعت کم نه کړ. د هغو لسګونو ګاډیو حرکت په دښته کې ویرونکې منظره جوړه کړې وه. دوړې او خاورې تر اسمانونو پورې رسېدلې او هغو کسانو چې د هغه د ګاډیو حرکت یې لیده ویل به یې هورمهب د توپان په شان را رسیږي. په همدې وخت کې چې د هورمهب ګاډۍ بیدیا ته ننوتې د مصر پلوي چریکي او پارتیزاني ډلو د هاتي پر پوستو مرکزونو حملې پیل کړې. د شپې مهال به د سینا دښتې په لوړو غرونو کې اورونه بلول او د اور په وسیله به له هورمهب سره یو ځای شول. هغو دوړو او ګردونو چې د ګاډیو له حرکته پیدا کېدل او هغو اورونو چې د شپې مهال به بلیدل دغه افسانه رامنځته کړه چې ګنې هورمهب د ورځې د صحرا د باد په شان او د شپې د اور د لمبو په چټکتیا پر سوریې حمله کړې ده. هورمهب په غلچکي برید کې په صحرا کې د اوبو ټولې مورچې ونیولې. د هاتي عسکرو چې تصور یې نه کاوه چې هورمهب به پرې حمله وکړي په ټولو ځایونو کې تسلیم او یا ووژل شول. د هاتي عسکرو په دوو دلایلو د هورمهب د حملې تمه نه کوله. یو دا چې د هاتي عسکر تل د برید په حال کې ول او تر هغه وخته چا نه و اورېدلی چې پر هاتي دي چا برید کړی وي. دویمه دا چې د هاتي پوځ پوهېده د هغوی یو شمیر پوځیان په کوز مصر کې د کلیو او باغونو د ورانولو په حال کې دي. چا دا تصور هم نه کوو چې هورمهب دغه پوځیان پر خپل حال پرېږدي چې وراني وکړي او په خپله د سینا دښتې ته راشي او پر هاتي دې حمله وکړي. دوی پوهېدل چې مصر کمزوری دی او که هورمهب له مصره ووځي نو په کوز مصر کې به لږ شمیر هاتي عسکرو مخه څوک ونه نیولی شي. یو عامل چې سینا صحرا کې د هاتي ځواک د هورمهب پر وړاندې کمزوری کړ هغه د غزې مقاومت و. د هاتي پوځیانو د دې لپاره چې غزه ښار ونیسي او شمیر عسکر یې په غزه کې سره راټول کړل. خو له دې کبله چې د غزې په شاوخوا کې دغه ځواکونه د خوړو امکانات نه درلودل نو عسکر یې د سوریې په ښار کې تیتو پاره کړل چې خواړه ورته ورسیږي. کله چې هورمهب د سینا دښتې ته ننوت هاتي پوځیانو ونه کړی شول چې خپل ځواکونه د هغه پر وړاندې راټول کړي. هورمهب د غزې ښار تر شاوخوا سیمو پورې پر مخ لاړ او د هاتي د ځواکونو یوه برخه یې چې د ښار په شاوخوا کې وه له منځه یوړه. خو بریالی نه شو چې غزې ته ننوځي ځکه چې هلته د هاتي افسران پوه شول چې د هورمهب جنګي ګاډۍ ډېرې نه دي او فیصله یې وکړه چې د هغه مخه ونیسي. کله چې هورمهب د غزې پر لورې تلو زه ورسره نه وم او د اوبو په یو مرکز کې ایسار شوم. له دې کبله چې هورمهب راته وویل چې په دې برید کې ډاکټر ته اړتیا نه لري او د ټپیانو د درملنې وخت نه لري. هر څوک چې ژوبل شي په دښته کې به پاتې وي یا به ژوندي پاتې شي او یا به د مردار خورو ښکار شي. هغه څه چې ما د دې جنګ په اړه لیکلي دي یا په خپله هورمهب او یا نورو افسرانو له جنګه وروسته راته بیان کړي دي. تر دې وړاندې چې غزې ته ورسیږي هورمهب خپلو عسکرو ته ویلي ول چې کله له ګاډیو پلي کیږي نو له ده دې نه لرې کیږي ځکه چې د دوی جنګ د مورچلونو او جبههیي جنګ نه دی بلکې یو غلچکي برید دی او ښایي هره شیبه خپل دریځ او د جنګ ډول او مانوره بدله کړي.
خو یو شمیر سپاهیان د هاتي د عسکرو د مرکزونو د چورتالان لپاره له ګاډیو ښکته شوي او لرې شوي ول. هورمهب پوه شو چې د هاتي ځواکونه بله متقابله حمله کوي، نو مجبور شو چې په چټکتیا سره خپلې جنګي ګاډۍ راوګرځوي. په نتیجه کې یو شمیر عسکر د غزې د دیوالونو تر شا د هاتي د عسکرو له لوري ونیول شول، سرونه یې ور پرې کړل او پوستکي یې ترې وایستل چې کڅوړې ترې جوړې کړي، ځکه چې د هاتي خلک د دغه ډول کڅوړو په جوړولو کې مهارت لري. په دغه غلچکي برید کې د هورمهب عسکرو ته څه ور په برخه نه شول، ځکه چې په صحرا کې یوازې منګي او له اوبو ډکې چاټۍ وې. که څه هم په صحرا کې یو منګی اوبو د منګي په وزن د فلز په شان ارزښت درلود، خو دغه منګي په نیل سیند کې هیڅ ارزښت نه لري. له دغه غلچکي برید وروسته هورمهب خپل ځواک له غزې څخه راستون کړ او په بیدیا کې یې ایثار کړ. له دې سره سره چې آسونه دومره ستړي شوي ول چې د مصر سرحد ته نشو تللی، خو د هاتي د لښکرو د حملې ویره حتمي وه. له دې کبله چې هورمهب شاته د اوبو زیرمې له منځه نه وې وړې، نو پوهېده چې د مصر د پوځ هغه برخه بیرته راغوښتلی شي او له ده سره یو ځای کیدی شي چې شاته یې پرېښې وه. د هورمهب عسکر له دې سره سره چې په دې برید کې بریالي شوي ول، خو دا چې جنګي غنیمتونه یې نه و نیولي، نو ناخوښ ښکارېدل. کله به چا ورته ویل چې په دې بریالیتوب سره مو ویاړ ترلاسه کړی دی، دوی به ویل موږ چمتو یو خپل ویاړونه پر څو کړیو سرو سپینو بدل کړو. زه له هغه لښکر سره چې له مصر راغلی ولاړم او له هورمهب سره یو ځای شوم. په بیړه له بیدیا تېرېدو او په لاره کې مو د جنګ ویاړ نه بلکې غمیزې لیدلې. دا د دې لپاره چې افسران او عسکر د جنګ ویاړونه له ځان سره وړي او هغه کسان چې په دوی پسې ځي هغوی یوازې غمیزې ګوري او له غمیزو پرته بل څه نه ګوري. کله به مو د یوه مصري عسکر مړی ولید چې نیمایي بدن یې شغالانو او ګیدړو خوړلی و. کله به مو وکتل چې د هاتي یو عسکر یې په سیخونو کې د لارې ترڅنګ ځوړند کړی دی. موږ هم د اوبو له هغو زیرمو استفاده کولی شو چې د هاتي عسکرو پکې اوبه ذخیره کړې وې. هورمهب پوهېده چې له دغو مرکزونو څخه د ده پوځیان او کسان چې وروسته راځي استفاده کولی شي، نو هغه یې نه ورانول. یوه ورځ وروسته چې لمر ولوید شپه شوه، نو ما د هورمهب د لښکرو اورونه ولیدل، خو پوهېدم چې پر دې شپه به هم هغه ته ونه رسیږو، ځکه هغه اور چې په بیدیا کې لیدل کېږي تر هغه ډیر لرې وي چې موږ یې ګورو. پر دې شپه د ورځې له تودوخې وروسته هوا ډیره سړه وه او خوب نه راته، خو عسکر چې په لوڅو پښو یې د صحرا ګرمې شګې کچ کړې وې له ډېرې ستومانۍ څخه سمدستي ویده شول. په خوب کې یې زګیروي کول او نارې به یې وهلې. خلک وایي د شپې مهال په بیدیاو کې سپیرې ارواوې ګرځي، نو له همدې امله دغه افسانه پیدا شوې وه چې خلک پکې د شپې مهال زګیروي کوي. پر بله ورځ چې کله سپېدې وچاودې، نغارې ووهل شوې او عسکر یې راپورته کړل. موږ د هورمهب د کمپ پر لوري روان شو، خو تر دې وړاندې چې اډې ته ورسېږو د هاتي یو شمیر کشفي ګاډۍ چې پر صحرا کې ګزمې کولې زموږ له شا راڅرګندې شوې. زموږ عسکر چې لا د هاتي له ګاډیو سره د جنګېدا په چل نه پوهېدل وویرېدل او ځینې وتښتېدل، خو د هاتي عسکرو په غشو ویشتل او ووژل شول. څرنګه چې موږ د هورمهب اډې ته نږدې شوي وو، هغه خپلې جنګي ګاډۍ زموږ مرستې ته راواستولې او کله چې د هاتي عسکرو مصري ګاډۍ ولیدلې پاتې کېدل یې خطرناک وبلل او وتښتېدل. کله چې دوی وتښتېدل عسکر خوشحاله شول، خپلې نیزې یې وښورولې او ځینو د هاتي د ګاډیو پر لوري غشې وویشتل، په داسې حال کې چې پوهېدل غشې یې ګاډیو ته نه رسېږي. کله چې زموږ پلیو سپاهیانو ولیدل چې د هاتي ګاډۍ تښتي، نارې یې کړې موږ له هاتي نه ویرېږو، ځکه چې د هورمهب باز به پر هغو غوټه وکړي او سترګې به یې ورړندې کړي. پلي عسکرو هیله کوله چې کله د هورمهب اډې ته ورسېږي نو قدر به یې وشي، ځکه چې یبلې پښې بیدیا کچ کړي او دغه راز یې هیله کوله چې هلته به دمه وکړي. خو هورمهب چې مخ یې له ګرمۍ څخه سور شوی و، سترګې یې د وینو د کاسو غوندې وې. خپله متورکه یې وښوروله او ویې ویل ای ټمبلانو د نیل سیند د چیکړو چینجیانو، تر اوسه پورې چیرته واست؟ ولې مو دومره ځنډ وکړ؟ تاسې ته مې نه وویلې چې ژر راشئ؟ اوس چې راغلي یاست ستاسې خوسا بوی مې داسې تنګوي چې کله ستاسې په منځ کې یم باید خپله پوزه بنده کړم. اوس چې راغلي یاست د دې پر ځای چې خپلې ګوتې په پوزه کې ووهئ یا مو مقد وګروئ، ځمکه وکیندئ او یوه کنده جوړه کړئ، ځکه چې ستاسې ژوند په کنده پورې تړلی دی او که مو کنده وکینله او په ډبرو مو د ګاډیو مخه ونیوله نو ژوندي به پاتې شئ، ګنې هډوکي به مو همدلته سپین شي.
له دې سره سره چې مصري عسکر ستړي ول، پښې ژوبلې او تڼاکې وې، خو په دې خبرو غوسه نه شول، ځکه چې پوهېدل هورمهب له عسکرو سره تل همداسې خبرې کوي. مګر د هغه په وینو ککړې متروکې د دې ښودنه کوله چې دا ځل د خبرې ټوکې نه دي. د دې پر ځای چې عسکر د خپلو پښو د ټپونو او ستړیا فکر وکړي، د ځمکې کیندلې پیل کړل او کنده یې جوړه کړه. د کندې په مخ کې لوی ډبرې کېښودلې او د ډبرینو تختو په منځ کې غشي ولګول چې د ګاډیو د تېرېدا مخه ډب کړي. تر دې کندو لږ مخکې د هورمهب په امر لنډه کې غشي ښخ کړل او د پړیو په وسیله یو له بل سره وتړل. زه پوهېدم چې د هورمهب هدف دا و چې د اسونو پښې په پړیو کې ونښلي او د هاتي جنګي ګاډۍ حرکت ونه کړی شي. پر دغو کندو سربیره چې د کیندلو ځای له ورایه ښکارېده، هورمهب شاوخوا هم کندې وکیندلې. سر یې ورپټ کړ او خاوره یې پرې واچوله چې له لرې څوک پوه نه شي چې دلته یې اوږد او پلن خندق ایستلی دی. هره ورځ به د تازه دم عسکرو نوی ټولې اډې ته رارسېده او دغه راز یو شمېر چورکي ډلې هم له موږ سره یو ځای کېدلې. دې ته په پام چې بیدیا لویه وه او د دې ویره وه چې د هاتي جنګي ګاډۍ له خنډونو راتېرې شي او له شا څخه پر موږ برید وکړي، نو څومره کندې به چې زموږ د اډې شاوخوا کیندلې کېدلې، بیا به هم هورمهب ویل چې کمې دي. خو دغو اقداماتو ورو ورو مصري عسکر زړور کول او کله چې به یې د هورمهب پراخ ټټر او جګه ونه لیدله او د هغه په وینو ککړې متروکې ته به یې کتل، نو متوجه کېدل به چې هغه له سهاره تر بېګا د دوی کارونه څاري. دوی به له ځانه سره ویل چې دغه سړی به موږ د هاتي له خطرې وژغوري. یو ورځ هورمهب خپلو عسکرو او چورکي ډلو ته چې اډې ته د راتګ په حال کې ول پیغام واستوه چې بیړه وکړي، ځکه که شپه تېره شوه او تر بل سهاره پورې اډې ته ونه رسېدل، نو دا ویره شته چې د هاتي د عسکرو له لوري ووژل شي. پر همدې ورځ چې هورمهب مصري عسکر او چریکانو ته دغه پیغام واستوه، د لمر لوېدو پر وخت په داسې حال کې چې عسکرو کندې ایستلې، د دښتې فضا له دوړو ډکه شوه او د هاتي ګاډۍ راڅرګندې شوې. کله چې زموږ عسکرو ولیدل چې د ګاډیو په مخ کې د اوسپنې په نوم له یوه عجیبه فلز جوړ شوي غټ غټ لرونه لګېدلي دي، نو داسې وبېرېدل چې له ډاره یې پوزې سرې شوې. له دې کبله چې شپه رانږدې شوې وه، نو د هاتي عسکرو جرأت ونه کړ چې حمله وکړي، ځکه چې هغوی له سیمې سره بلد نه ول او نه پوهېدل چې د دښمن لښکر په څه ډول حالت کې دی. هغوی هم په دې دښته کې اډې جوړې کړې، اور یې بل کړ او خپلو آسونو ته یې واښه ورکړل. تر هغه ځایه چې سترګو کار کوو، په دښته کې د اور لمبې ښکارېدې. د هاتي کشفي ګاډیو هم ټوله شپه موږ څارلو او زموږ یو شمېر ساتونکي یې هم ووژل، خو چورکي ډلو او غلو چې د مصر خدمت یې کاوه پر هغوی برید وکړ، څو تنه یې ووژل او له هغوی یې څو ګاډۍ هم ونیولې. له دې سره سره چې هورمهب خپلو عسکرو ته ویلي ول چې ویده شي، خو زه فکر کوم پر دې شپه له زړو او تجربه کارو سپاهیانو پرته هیڅ یو هم ویده نه شو. خو د پخوانیو عسکرو لپاره دغسې شپه چې پر سبا یې جنګ پیلېږي عادي وي. پر دغه شپه تر سهاره د جنګي ګاډیو، د عربو د وسلو د کړپا، د غشو د تېرېدا شغار او د ټپیانو زګیروي اورېدل کېدل. هورمهب خپل یو شمېر تازه دم او تکړه عسکر په لومړۍ لیکه کې د اډې د ساتونکو په توګه ګمارلي ول او ما تر سهاره یې د څو تنو ټپیانو درملنه کوله. هورمهب زه یوې څنډې ته کړم او ویل زما لپاره هر یو پخوانی او زړور عسکر تر 100 عسکرو ډېر ارزښت لري. هڅه وکړه چې هغوی معالجه کړي او مه پرېږده چې مړه شي. ده وویل زه به د دغه هر یو عسکر د معالجې په بدل کې یوه کړۍ زر درکړم او وزن به یې یو دین وي. ومې ویل هورمهبه، زه نه پوهېدم چې تا دلته یعنې د سینا غره په لمنه کې اډې جوړې کړي او نیت لري چې دلته د هاتي مخه ونیسي. که زه رښتیا له دې فیصلې خبر شوی وای، نو ته مې راګرځولې چې دلته اډه جوړه نه کړې، ځکه چې په اواره دښته کې چې ګاډۍ پکې ښه منډه وهلی شي، د هاتي د عسکرو مخنیوی ډېر سخت او خطرناک کار دی. خو اوس چې تا دغه فیصله کړې، زه یې نشم بدلولی. زه به ستا هر نوی او زړور عسکر چې ټپي شي معالجه کړم، ان که پر دې هم پوه شم چې نوی عسکر که ښه شي هیڅ هم نشي کولی او کیدی شي د هاتي له حملې وروسته وتښتي. زه د سرو زرو لپاره ستا د عسکرو معالجه نه کوم. هغه څه چې ته یې د معالجې په بدل کې ما ته راکوي، زما پر ځای خپلو عسکرو ته ورکړه، ځکه چې هغوی تر ما ډېر سره او سپینو ته اړتیا لري. بله دا چې ښایي موږ ټول ووژل شو او سبا به زه نه یم چې ستا د عسکرو معالجه وکړم او زخمونه یې وتړم. هورمهب وویل سینوهه، ته ډېر هوښیار سړی، خو د جنګ سړی نه یې او په هر جنګ کې باید خطر هم په پام کې ولري.
که په جنگ کې خطره نه وای اوس به توت آنخ آمون چې لا هم یو ماشوم دی د پوځ قماندان شوی و. زه اوس ځم چې لږ شراب وڅښم او ویده شم. کله چې راویښ شم ښه جګړه به وکړی شم او که زما په سر کې د شرابو لږه تودوخه پاتې وي ښه به وجنګېږم. څو شېبې وروسته ما د هغه منګي د قلقل غږ واورید چې په خوله کې تشاوه. له هغه وروسته یې خپلو څو تنو عسکرو ته چې د هغه د کېږدۍ تر مخ درېدل ورنارې کړې او هر یوه ته یې یو غړپ شراب ورکړل. هورمهب وویل هغه کسان چې پیرن نه لري لاړ دي شي او ویده دي شي چې سبا د جنگ لپاره تیار وي. زه تر سهاره ویده نه شوم. سهار مې ولیدل چې زموږ د جبهې په مخ کې څو دانې آسونه مړه پراته دي. د هاتي څو ګاډۍ هم چپه پرتې وې او کارغانو د مړیو سترګې خوړلې. د هاتي عسکرو په خاورو باندې خپل اورونه مړه کول، آسونه یې په ګاډیو پورې تړل او بیا یې خپلې وسلې پاکولې. هورمهب خپل عسکر د غره په لمن کې راټول کړل او یوې ډبرې ته یې ډډه ولګوله. په داسې حال کې چې له پیازو سره یې یوه ټوټه ډوډۍ خوړله داسې وویل د مصر ستر خدای آمون معجزه وکړه چې د هاتي عسکر یې ستاسې مخې ته راوستل چې تاسې له منځه یوسئ. لکه چې پوهیږئ د هاتي پلی ځواک لا نه دی راغلی. هغوی د صحرا په څنډه کې ایسار شوي دي ځکه چې هلته اوبه ډیرې دي. دوی تمه لري چې ګاډۍ د هغوی لپاره لاره پرانیزي او د اوبو مرکزونه ونیسي. له هغه وروسته به د هاتي پلی ځواک حرکت کوي چې له ګاډیو سره یوځای شي. بیګا د هاتي په اډه کې اوبه نه وي. ټول آسونه یې تږي دي او ځینو خو واښه هم نه درلودل چې له کبله یې د هاتي عسکر مجبور شول د اغزیو بوټي ورته کیږدي. ما په بیدیا کې د اوبو او وښو ټولې زیرمې له منځه وړي دي. له همدې کبله به نن د هاتي جنګي ګاډۍ ډیر سخت جنګ وکړي. هڅه به وکړي چې لار پرانیزي او مصر ته ځان ورسوي، یا دا چې باید بیرته سوریې ته ستانه شي. که هغوی عقل درلود او هوښیاران وای نو باید نن بیرته ستانه شوي وای، خو هغوی ډیر حریص خلک دي او هیله کوي چې مصر ته په رسیدا سره به لوټمار پیل کړي او ډیر سره او سپین به ترلاسه کړي. بله دا چې د منګیو او چاټیو د رانیولو لپاره یې سره او سپین لګولي نو نشي کولی چې له هغو تیر شي او بیرته ستانه شي. له همدې امله وایم چې آمون معجزه کړې او د هاتي ځواک یې زموږ مخې ته راوستی دی. ځکه کله چې د هغوی جنګي ګاډۍ حرکت وکړي موږ به پرې ورنازل شو او دوی به په کندو کې ولویږي. هورمهب په دې وخت کې غلی شو. وچه ډوډۍ یې خولې ته یوړه او په غاښونو یې لږه ترې بیله کړه. ویې ژوله. عسکرو د ماشومانو په شان چې یوې کیسې ته غوږ وي نارې کړې او ویې ویل نور څه کیږي؟ ووایه ووایه. هورمهب ناڅاپه ژولې ډوډۍ له خولې تو کړه او چټیات یې له خولې ووتل. ویې ویل د پوځ اشپزانو لکه چې په وړو کې د پیشکو غایطه مواد اچولي او پاخه کړي دي. ځکه ډوډۍ زما په خوله کې داسې بد خوند او بوی لري. که یې دغه کار کړی وي نو زه به یې اپوټه په دار وځړوم. کله چې عسکرو دغه خبره واورېده ویې خندل او هورمهب نارې کړې ای موږکانو او د نیل سیند د چیکړو چونګښو ولې خاندئ؟ آیا تصور کوئ چې که اشپزان ستاسې په ډوډیو کې د آسونو او خرو خوشایي ږدي نو زه به سزا ورکړم؟ نه نه، که هغوی د جنګ له پیله تر پایه پر تاسې د څارویو خوشایي وخوري زه به سزا ورنه کړم، مګر په دې به خواشینی شم چې تاسې ولې زما د آسونه خوشایي خوړلې دي، ځکه چې تاسې عسکر نه یاست بلکې ډارن موږکان یاست. که تاسې سرتیري وای نو پوه شوي به واست چې ستاسې په لاسونو کې دغه اوږدې لکړې د نیل سیند د اوبو د مچ کولو لکړې نه بلکې نیزې دي. هغه هم داسې نیزې چې اوسپنیزې څوکې لري. دغه نیزې د دې لپاره دي چې د هاتي د عسکرو خېټې پرې څیرې کړئ. تاسې ته وایم ای غشې ویشتونکو، تاسې کله کله د ماشومانو په شان د اسمان پر لوري غشې ولئ او ګورئ چې د چا غشې ډیر لوړ ځي. دغه غشې د دې لپاره درکړل شوي دي چې د هاتي د عسکرو سترګې پرې ړندې او خېټې پرې څیرې کړئ. که مو وس نه وي چې د هاتي عسکر په نښه کړئ نو صبر وکړئ چې نږدې راشي. د هغوی آسونه لوی نښې دي، هغه وولئ. کله چې د هاتي عسکر در نږدې شي نو د نیزې لرګي پر ځمکه کیږدئ او په دواړو لاسونو یې کلک ونیسئ چې څوک د آسونو په خېټه کې ورننوځي. که په دې ډول مو آسونه مړه نه کړل او تاسې پر ځمکه راوغورځېدلی نو په چاړې سره د آسونو پلې او غوښې پرې ورپرې کړئ، ګنې ستاسې هډوکي به در مات کړي. هورمهب په کرکې سره خپل لاس کې نیولې ډوډۍ بوی کړه او بیا یې ایسته واچوله. له خپل منګي څخه یو غړپ شراب وڅښل او ویې ویل زه فکر کوم دغه خبرې ستاسې لپاره ګټه نه لري، ځکه کله چې تاسې د هاتي د ګاډیو غږ او د عسکرو کریږې واورېدې نو داسې به وویریږي چې له ویرې او مجبوریته به د خپلو میندو تر لمنو لاندې پټ شئ.
خو له دې کبله چې دلته ستاسې میندې نشته نو د دښتې تر خاورو لاندې به سرونه پټ کړئ. خو دا خبره باید درته وکړم چې کله هاتیان له دې ځایه تیر شي ځانونه زموږ شاته د اوبو او وښو زیرمو ته ورسوي، خپل آسونه او ځانونه به ماړه او خړوب کړي، بیا به نو تاسې حتما له منځه ولاړ شئ. ستاسې له پوستکو به کڅوړي او بوخڅې جوړې کړي. کله چې د هاتي ښځې خپل تیرودونکي ماشومان په کوم شي څملوي چې لندبل ترې تیر نشي نو ستاسې پر پوستکي به یې څملوي، یا دا چې ستاسې سترګې به ړندې کړي چې پاتې عمر د هاتي او وزیریو د تیلو ایستلو ژرندي او ارهټونو کې تیر کړئ. ما په خپل 500 پخواني او ډاډمن عسکر ستاسې تر شا ځای پر ځای کړي دي او دغه 500 کسان به په جنګ کې له تاسې سره لږ واټن ولري. که تاسې وویرېدئ نو پر تاسې به ملنډې ووهي او که وتښتئ تاسې به ووژني، یعنې که ستاسې په مخ کې مرګ احتمالي وي خو تر شا به مو حتمي مرګ په تمه وي. خو که تاسو احتمالاً مرګ ګواښي ورسره په جنګ کې غنیمتونه او ویاړونه هم درته په تمه دي. زه باوري یم که هر څوک خپله دنده ترسره کړي او هڅه وکړي چې د هاتي عسکر او آسونه ووژني موږ به بریالي شو. زه به په ټول جنګ کې له تاسې سره یم او مبارزه به کوم. پر توري او نیزې سربیره له خپلې متروکې هم کار واخلئ. که څوک وګورم چې خپله دنده په سمه توګه سرته نه رسوي نو په متروکه به یې له پښو وغورځوم. ما احساس کوو چې له دې خبرو څخه د هورمهب هدف د عسکرو پارول نه دی، بلکې غواړي د عسکر د هاتي د سرتیرو تر حملې مخکې د خبرې واوري، ځکه چې د دښمن د عسکرو د حملې پر وخت له ویرې او وحشت سره مخامخ نشي. خو کله چې د هاتي عسکرو خپله اډه ټوله کړه او حرکت یې وکړ، هورمهب وویل د دښمن سرتیري وخوځېدل او زه له آمون او د مصر له ټولو خدایانو مننه کوم چې هغوی یې زموږ لوري ته راوستول. ای د نیلسن مردار خورو، اوس خپلې جنګي اډې ته لاړ شئ او زما له حکم پرته هیڅوک ترې راونوځئ. بیا یې پر پخوانیو سرتیرو غږ وکړ، ویې ویل ای 500 پخوانیو او تکړه عسکرو، د دغو چونګښو تر شا پاتې شئ، هر څوک چې وغواړي وتښتي له ځنډ پرته یې ووژنئ. په دې وخت کې هورمهب خپل غږ نور هم اوچت کړ او ټولو عسکرو ته په خطاب کې وویل زه تاسې ته ویلی شم چې د تورې خاورې د مصر د خدایانو او د خپلو میرمنو او بچیانو لپاره وجنګیږئ، خو دا سپارښتنه بې ګټې بولم، ځکه چې پوهیږئ که وکړی شئ نو وبتښتئ او ځان به روغ رمټ وباسئ. په دې ډول پر خپلو بچیانو، میرمنو او تورې خاورې ناړې توکوئ. له همدې امله وایم چې یوازې د ځان د ساتلو لپاره وجنګیږئ او شاتګ مه کوئ. که مقاومت وکړئ بریالي به شئ، خو که شاتګ وکړئ حتما به ووژل شئ. نو اوس لاړ شئ او د هاتي د ګاډیو تر راتګ مخکې خپلو پوستو ته لاړ شئ. سرتیرو په داسې حال کې چې نارې یې وهلې د خپلو پوستو پر لوري لاړل. زه پوه نه شوم چې آیا هغوی له خوشحالۍ نارې وهلې که له ویرې. زه د عسکرو تر شا پاتې شوم، ځکه چې په جنګ کې د ډاکټر پوسته د عسکرو تر شا وي چې د ژوبلو کسانو معالجه وکړي. د هاتي لښکرو خپلې ګاډۍ په بیدیا کې په جنګي دود درولې وې. د نارینه‌وو پر ټټر او د ګاډیو په مخکینۍ برخه کې د وزرو لرونکي او رنګین لمر تصویر ځلیده او د عسکرو پر سر بڼکې او بیرغونه د څپو په شان ښکارېدل. څرګنده وه چې د هاتي ګاډیو غوښتل له یوې اوارې سیمې څخه چې هلته هورمهب خنډونه جوړ کړي ول تیر شي، ځکه چې د هاتي عسکر له غرنۍ سیمې څخه نشوای تیرېدی. د اوبو، وښو او خړو نشتون هم د هاتي سپاره دې ته اړ کول چې له همدې ځایه تیر شي. دوی نه غوښتل چې په بیدیا کې لویه دوره وکړي، ځکه پوهېدل چې که بیدیا ته لاړ شي نو که دوی مقاومت وکړي آسونه یې مقاومت نشي کولی او وبه وژل شي. د هاتي د ګاډیو په هر ټولۍ کې 6 ګاډۍ وې. 10 ټولیو یو کنډک جوړاوه او تصور کوم چې 8 کنډکونه یې درلودل. د هاتي د جنگي ګاډیو په منځ کې به د هغوی درنې ګاډۍ هم تر سترګو کېدې او درنې ګاډۍ د سپکو غوندې ګړندۍ نه شوې تللی. دوی د صحرایي کښتیو په شان وې، خو زه پوهېدم چې هر څه به تر خپلې خېټې لاندې له خاورو سره خاورې کړي او زه حیران وم چې هورمهب او د هغه عسکر به څنګه د دې ګاډیو مخه ونیسي. د هاتي د پوځیانو د نغارو غږ پورته شو. لوړ رتبه افسرانو خپل بیرغونه وښورول او ناڅاپه ګاډیو حرکت وکړ. په یو ځای کې د 8 کنډکونو ګاډیو حرکت کاوه چې تکړه عسکر هم پکې سپارول او ویرونکې ننداره یې جوړه کړې وه. په لومړي سر کې چې ما ولیدل د ګاډیو آسونه داسې ځلېدل ته وایي څوک پرې سپاره نه دي، خو وروسته چې ځیر شوم پوه شوم چې د هر آس پر شا یو کس داسې پروت دی چې په لومړي نظر نه لیدل کیږي. زه د دغو سپرو په لیدو حیران شوم.
دوی بې له دې چې آس ودرېږي ځانونه به یې ټیټول چې لاسونه یې ځمکې ته ورسیږي. دوی به د چړو په وسیله هغه پړي پرې کول چې موږ پر ځمکه غځولي او په تیرانو مو تړلي ول. په داسې حال کې چې د سپرو پړي پرې کول نور سپاره به ورپسې راغلل. هغه نیزې به یې پر ځمکه خښې کړي چې په سرونو کې یې بیرغونه رپېدل. د دې کار په ګټه نه پوهېدم خو سپرو په بیړه دغه کار کاوه او ما د دې فرصت پیدا نه کړ چې د هاتي عسکرو په دې مانوره پوه شم. زه پوه نه شوم چې هغوی ولې نیزې په ځمکه کې خښولې او له دې کاره یې هدف څه دی. ناڅاپه هورمهب نارې کړې نیزې له منځه یوسئ او پخپله هم لاړ چې ځان یوې نیزې ته ورساوه. له ځمکې یې راویستل او لرې یې غورځار کړه. د هغه عسکر هم لاړل او په ځمکه کې خښې شوي نیزې راویستلې او د جنګ د جبهې تر شا یې په یو ځای کې واچولې. هغه وخت زه پوه شوم چې ولې د هاتي عسکرو دغه نیزې په ځمکه کې خښې کړې وې. زه پوه شوم د هغوی هدف دا و چې زموږ د جبهې کمزوري ټکي په نښه کړي. زه فکر کوم که هورمهب پر دغې ورځ ژر اقدام نه وای کړی او پر ځمکه د خښو شویو نیزو د ختمولو امر یې نه وای کړی نو ګاډۍ به زموږ د جبهې له کمزورو برخو تېرې شوې وي او د مصر پوځ به ماتې خوړلې وه. کله چې ګاډۍ زموږ له لوري جوړې شویو خنډونو ته ورسېدلې له دې سره چې هورمهب په ډېرې سختۍ سره دغه خندقونه جوړ کړي ول خو بیا هم ځینې ګاډۍ له دغو خنډونو تېرې شوې. یوه کوچنۍ کنده د هاتي د ګاډیو لپاره ډېر لوی خنډ نه و ځکه چې ځینو یې له ځان سره تختې درلودې. کله چې به دې خنډونو ته ورسېدل نو هغه دړې به یې د پلونو په شان پر کنده واچولې او ګاډۍ به یې پرې تېرې کړي. که څه هم یو شمېر ګاډۍ له خندقونو تېرې شوې خو له دې کبله چې ډېره مرګ ژوبله یې وزغمله نورې ګاډۍ چې خنډونو ته ورسېدې نو احتیاط یې وکړ او لږ ایسارې شوې. خو کومې ګاډۍ چې تېرې شوې وې د ډبرو د هغو تختو پر وړاندې ایسارې شوې چې موږ ورته ایښې وې. د ګاډیو چلوونکي او سپرلۍ راښکته شوې او هڅه یې کوله چې ډبرې له مخه لرې کړي. د هاتي د عسکرو د مانورې ګړندیتوب حیران کړی وم او داسې ښکارېده چې هغوی څو کاله تمرینونه او مشقونه کړي دي یا د جنګ په ډګر کې ډېرې تجربې ترلاسه کړي دي چې وکړی شي د خنډونو په لیدو سره سملاسي له ګاډیو کوز شي او خنډونه له مخې لرې کړي. هورمهب چې ولیدل د هاتي عسکر د خنډونو د لرې کولو تابیا کوي پوه شو چې که هغوی ته وخت ورکړي نو ډېر ژر به خنډونه لرې کړي او لار به خلاصه کړي. پر دې وخت کې خپلو عسکرو ته امر وکړ. هغه عسکر په غشو وویلي چې له ګاډیو ښکته شوي دي او یا دي د هغوی آسونه ووژني. که څه هم د هاتي عسکرو ډبرې له مخې لرې کړې خو ځینې یې ووژل شول او ځینې نور ژوبل شول او اړ شول چې بیرته په شا شي. زموږ عسکر د هاتي د سپاهیانو په ستنېدا ډېر خوشحاله شول او د خوشحالۍ نارې یې پیل کړې ځکه چې فکر یې کاوه بریالي شول او جنګ پای ته ورسید. خو هورمهب پوهېده چې جنګ پای ته نه دی رسېدلی بلکې نوی پیل شوی دی. امر یې وکړ چې نغارې ووهي او خپلو عسکرو ته یې وویل ډبرې په بیړه بیرته خپلو ځایونو ته ورسوئ. زه پر دې ورځ پوه شوم چې د تکړه او تجربه کارو هغو عسکرو ترمنځ چې ښه تمرین یې نه وی کړی څومره توپیر شته دی. د هاتي عسکرو له دې سره چې وخت ورسره لږ او زموږ د عسکرو له غشو سره مخامخ شوي ول بیا یې هم ډېر ژر هغه ډبرې له مخې لرې کړې او زموږ سپاهیانو که څه هم ډېر وخت درلود خو بریالي نه شول چې هغه ډبرې بیرته خپلو ځایونو ته ورسوي. تر دې وړاندې چې زموږ عسکر ډبرې خپلو ځایونو ته ورسوي د هاتي جنګي ګاډۍ راورسېدې. هورمهب ولیدل چې عسکر د ګاډیو د حرکت د مخنیوي لپاره د ډبرو په لیږدولو کې پاتې راغلل نو د خپلو افسرانو په وسیله یې سپاهیانو ته امر وکړ چې د نیزو په وسیله د ګاډیو مخه ونیسي. د نیزو لرګي دې پر ځمکه کېږدي او څوکې دې د ګاډیو د آسونو د سینې لور ته په نښه کړي چې نیزې د ګاډیو د آسونو په سینو کې دننه شي او د هغوی مخه ونیول شي. خو دا کار هم ونه شو ځکه چې د آسونو ټټر ورمیږ او سینې ته وسپنیزې پاڼې او یا پوښونه ورغوستل شوي ول او د نیزو څوکې ترې نشوای تېرېدی. ما ولیدل چې د هاتي د ګاډیو آسونه د مصر آسونو په پرتله ډېر غټ او لوړ دي او بیل نسل دی. د هرې ګاډۍ په مخ کې 2 لوی لرونه لګول شوي ول چې د هاتي جنګیالیو به له ګاډیو څخه خوځول او زموږ عسکر به یې د وښو په شان ریبل. وروسته به زموږ وژل شوي عسکر د ګاډیو تر درنو عرابو لاندې شول او هډوکي به یې مات شول. کله چې به ما د درنو ګاډیو غټ آسونه له وسپنیزو زغرو سره لیدل او کتل به مې چې د آسونو د مخ له ماسکونو څخه د ښکرو په شان وسپنې راوتلې دي نو د دې وحشي ځناورو له څېرې به وویرېدم. د هاتي درنې ګاډۍ به لرونو په واسطه د وژل شویو مصري سپاهیانو پر مړیو تېرېدې
نو زه پوه شوم چې هیڅ شی د هاتي د عسکرو مخه نشي نیولی، ځکه چې هر شی یې ماتول او له ځان سره یې ختمول. له دې سره چې هورمهب نارې کړې او په متروکو سره یې زموږ عسکر جنگ ته اړ کول، خو ما لیدل چې د هغه هلې ځلې نتیجه نه ورکوي او د هاتي جنګي ګاډۍ شیبه په شیبه زموږ په مورچو رخیږي او زموږ عسکر له منځه وړي. په دې وخت کې پوه شوم چې څوک نشي کولی د دغو ګاډیو مخه ونیسي او حتما به هغوی مصر ته ننوځي. زموږ ښار به وران کړي، د مصر بچیان به ووژني او توره ځمکه به ونیسي. سر مې پر ځمکه کېښود او د مصر او د هغه د بچیانو لپاره مې وژړل. له لرې مې د ګاډیو د حرکت، د جنګیالیو نارې سورې، د ټپیانو زګیروي او د هورمهب چغې اورېدلې، خو د هغه نارې سورې بې ګټې وې او درنې جنګي ګاډۍ تېرې شوې وې. هورمهب امر وکړ چې د مصر سپکې جنګي ګاډۍ چې ډېرې ګړندۍ وې د هاتي د درنو ګاډیو تر شا حرکت وکړي او هڅه دې وکړي چې په ګاډیو کې سپاره د هاتي عسکر په غشو وویلي. ما دغه مناوره بې ګټې بلله، ځکه چې د درنو ګاډیو تر شا ګردونه او خاورې وې او دوړو د دې مخه نیوله چې زموږ عسکر دې د هاتي عسکر په غشو وویلي. ان که دوړې هم نه وای، خو سپاهیان د غشو په ویشتلو کې دومره تکړه نه ول چې له روانو ګاډیو څخه په بل خوځنده ګاډۍ کې څوک وویشتلی شي. ناڅاپه د هاتي له هغو عسکرو څخه چې په لویو او درنو ګاډیو کې سپارول هیبتناکه کړیکه پورته شوه. ما ولیدل چې ځمکې خوله پرانسته او دغه درنې ګاډۍ یې ونغړلې. هغه وخت پوه شوم هورمهب چې کله سپکو ګاډیو ته امر وکړ چې د هاتي درنې ګاډۍ تعقیب کړي، هدف یې دا نه و چې زموږ عسکر د دښمن سپاهیان په نښه کړي. د اصلي هدف دا و چې په دې ډول د هاتي د درنو ګاډیو تکړه آسونه هیجاني او نور هم ګړندي شي. چلوونکي به وویریږي چې زموږ د سرتیرو غشي پرې ونه لګیږي، او بله دا چې په ګړندیتوب کې دوی نشي کولی چې خپلې ګاډۍ ژر کابو کړي. د هورمهب دغه مانور ډیر ګټور او اغېزناک او په دې ډول د هاتي درنې ګاډۍ د هغه خندق څنډې ته ورسېدې چې مخکې هورمهب د جبهې تر شا کیندلی او سر یې ورپټ کړی و. د هاتي ګاډۍ بې له دې چې پوه شي تر پښو لاندې ځمکه یې خالي ده، ناڅاپه په دې کنده کې ولوېدې، داسې لکه ځمکې چې خوله خلاصه کړې وي او د هاتي ټولې درنې ګاډۍ یې نغرلې وي. په سر کې زه د ډیرو دوړو او خاورو له امله پوه نه شوم چې حالت څه ډول دی، خو وروسته چې دوړې ختمې شوې ومې لیدل چې زموږ عسکر د هورمهب په امر د خندق په څنډه ولاړ ول او د هاتي پر عسکرو یې غشې او ډبرې اورولې. هورمهب امر کړی و چې یو کس هم باید له دغې کندې څخه ژوندی راونوځي، خو زموږ سپکې ګاډۍ چې د هاتي درنې ګاډۍ تعقیبولې، تر هغه وروسته چې د هاتي ګاډۍ کندې ته ولوېدې، دوی بیرته راستنې شوې چې د پلیو عسکرو په مرسته د هاتي د هغو سپکو ګاډیو مخه ونیسي چې د درنو ګاډیو تر شا روانې وې. کله چې د هاتي درنې ګاډۍ کندې ته ولوېدې، مصریان ډیر خوشحاله شول. هغه کسان چې ویرېدلي ول بیرته هیلهمن او زړور شول. هورمهب متوجه شو چې د عسکرو روحیه یې ډیره ښه ده. له دې فرصت او د خپلو سرتیرو له وړتیا یې پوره استفاده وکړه او زموږ په خوا کې خپلو ملیشو او لوټمارانو ته پیغام ورواستاوه چې د مرستې لپاره راشي. هغه وخت د مصر ټولو قواو، سرتیرو، چریکانو، پلیو، سپرو ټولو په ګډه په زړورتیا سره د هاتي په سپکو وسلو برید وکړ او دښمني حیران کړ. د لومړي ځل لپاره په دې لویه دښته کې د هاتي ګاډیو او سرتیرو لویه مرګ ژوبله ولیدله او شاتګ یې وکړ. له درنو ګاډیو او سپرو څخه هیڅوک پاتې نه شول. دوی او آسونه یې ټول په کنده کې له منځه لاړل او یا سخت ټپیان شول چې تر مړینې یې بد حالت درلود. د مصر سپاهیانو هم هاتي عسکر ژوندي پرې نه ښودل چې له کندې راوځي، ټول یې مړه او ژوبل کړل. د هاتي افسران چې پوهېدل ټولې درنې ګاډۍ او د سپکو ګاډیو یوه برخه یې له منځه تللې ده، نو له شاتګ وروسته یې د خپلې شورا غونډه راوبلله. په دې غونډه کې هغوی ډېرې خبرې وکړې او بېلابېلې نظریې وړاندې شوې. هغوی د لومړي ځل لپاره له داسې پیښې سره مخامخ شول چې مخکې یې حتی تصور هم نه کاوه. دوی نه پوهېدل چې څنګه دغه حالت بیرته سم کړي. هورمهب د هغوی له شاتګ او مشورې استفاده وکړه او له دې ویرې چې هغوی له بل اړخه پر موږ برید وکړي، چریکیان او لوټماران یې د جبهې دواړو لورو ته واستول. هورمهب د هغوی له شاتګ او مشورې استفاده وکړه او له دې ویرې چې هغوی له بل اړخه پر موږ برید ونه کړي، چریکیان او لوټماران یې د جبهې دواړو لورو ته واستول.
نور سرتیري یې بیا اړ کړل چې د هاتي د ګاډیو په لاره کې بیا خنډونه جوړ کړي چې که هغوی بیا حمله وکړي نو مخه یې ډب شي. د هاتي افسران او سرتیري دومره زړور ول له دې سره چې پوهېدلو له لویې ګاډۍ یې له منځه تللې دي بیا یې هم د حملې تابیا کړې وه. خو زموږ عسکر نور د هاتي له سپاهیانو څخه ونه ویرېدل ځکه چې د هغوی سپکې او درنې ګاډۍ کندو ته ولوېدې او ځینې مروغې ولجه کړې. کله چې برید کېده د ډېرو دوړو له کبله ما د جنگ میدان نه شو لیدی، خو چې جنگ پای ته ورسېد او د بیدیا بادونه کم شول نو پوه شوم چې زیات شمیر مصري عسکر د هاتي د عسکرو په برید کې وژل شوي دي، په داسې حال کې چې دا ځل هغوی درنې او لویې ګاډۍ هم نه درلودې. د جنگ په پای کې مې له ځینو مصري سرتیرو واورېدل چې ویل به یې نن دوړو د دې مخه ونیوله چې موږ د جنگ میدان ووینو، یعنې که د مصري عسکرو ډېره مرګ ژوبله مو کتلې وی نو له ویرې به مو جنگ نشوای کولی. مازدیګر مهال چې د هاتي عسکر پوه شول مقاومت ګټه نه لري نو تسلیم شول او هورمهب امر وکړ چې د هاتي اسیران په پړي کلک وتړي. زموږ عسکر لکه چې عجیبه ځناور وویني په حیرانۍ سره ورنږدې کېدل او بدن به یې لمس کاوه چې پوه شي آیا د دوی په شان غوښه او پوستکی لري که بدن یې بل ډول دی او که بدن یې له بل ډول موادو جوړ دی. زموږ عسکرو به د وزر لرونکي لمر نښانونه د اسیرانو له ټټرش کول او د یادګار په توګه به یې ساتل چې مصر ته له ستنېدا وروسته یې خپلو خپلوانو ته وښیي. خو تر وزر لرونکي لمر هغه اوسپنیزې خولۍ ډېرې عجیبه ښکارېدې چې د هاتي عسکرو پر سر کړې وې. پر دغو خولیو دوه متقاطع تبرونه لګېدلې ول. زموږ عسکر تر دغې ورځې نه پوهېدل چې وسپنه څه ډول فلز دی، نو د دې خولیو په لیدو ځکه حیران پاتې ول. له دې سره چې هورمهب ډېر ستړی و خو ډېر خوشحال ښکارېده او د مصري عسکرو په منځ کې به ګرځېده. دی له یوه ټولي څخه بل هغه ته ورغی، په ډېره مینه به یې د سرتیرو پر ملا لاس تېروه او شاباسۍ به یې ورکوه. ویل به یې افرین د نیل د چیکړو چینجو، نن مو ډېر ښه جنګ وکړ. آیا په زړه مو دي چې نن سهار مې تاسې ته ویل چې که خپله دنده ښه ترسره کړئ نو بریالي به شئ او اوس دا خبره ومنئ چې ما سمه خبره کړې وه. هورمهب امر وکړ چې عسکرو ته د اوربشو اوبه او ډوډۍ ورکړي. کله چې عسکر ماړه شول نو هغوی یې آزاد پرېښودل چې لاړ شي او د هاتي او مصر له وژل شویو عسکرو څخه د غنیمت شیان راټول کړي. هورمهب پوهېده چې د هاتي او مصر وژل شوي عسکر د پام وړ شیان نه لري، خو غوښتل د هغه عسکر دا تصور وکړي چې جنگي غنیمتونه یې ترلاسه کړي دي. مصري عسکرو ته د جنگ ګرانبیه غنیمت نه رسیده بلکې ګاډۍ او آسونه یې ترلاسه کول او هورمهب پوهېده چې آسونه تږي او وږي دي. د هغو مصریانو ته چې د آسونو په روزلو کې تکړه ول وویل آسونو ته واښه او اوبه ورکړئ. آسونه په مصري ژبه نه پوهېدل نو په لومړي سر کې چې نوي پالونکي ولیدل غصه شول، خو مصریانو واښه او اوبه ورکړي او له هغه وروسته یې له آسونو سره په ملایمت خبرې وکړې. آس ډېر ځیرک او هوښیار ځناور دی. کله چې په بهرنۍ ژبه هم نه پوهېږي خو د غږ له تون او لهجې پوهېږي چې ورسره مینه کېږي که نه. کله چې پوه شي ورسره مینه کېږي ډېر ژر رام کېږي. هورمهب یو شمیر ګاډۍ او آسونه ترلاسه کړل. غله او چیرکیان یې راوبلل چې د جنګي ګاډیو په ټولیو کې کار وکړي. یو لامل چې هغه لوټماران او چیرکیان یې د آسونو په ټولیو کې کار کولو ته راوبلل دا و چې پوهېده غله او لوټماران د آسونو په روزلو کې تر مصریانو ډېر ښه پوهېږي، ځکه مصریان له آسونو ډارېږي خو غله او لوټماران له آسونو څخه نه ویریږي. له جنګ وروسته ټولو روغو عسکرو استراحت وکړ خو ما ونه کړی شول چې ویده شم، ځکه چې مجبور وم د ټپیانو معالجه وکړم او د هغوی پر زخمونو پټۍ کېږدم. دغه راز د هغو عسکرو د کوپړیو عملیات وکړم چې د هاتي د عسکرو په ګورز ژوبل شوي ول. 3 ورځې او شپې له څو تنو نورو کسانو سره چې مرسته یې راسره کوله د ټپیانو په معالجې بوخت وم. په دې شپو ورځو کې یو شمیر زخمیان چې ټپونه یې لاعلاجه ول مړه شول. له هغه وروسته هورمهب خپلې جنګي ګاډۍ پیاوړې کړې او هره ورځ به یې مصري عسکر روزل چې له جنګي ګاډیو سره د جنګېدا چل زده کړي. هورمهب ویل چې که څه هم موږ په دې جنګ کې له ځمکنیو خنډونو څخه په استفادې سره بریالي شو، خو د دې لپاره چې سوریه له ازیرو او هاتي بیرته ونیسو جنګي ګاډیو ته اړتیا لرو، ځکه یوازې په جنګي ګاډیو کولی شو بریالي شو. ازیرو او هاتي په سوریه کې جنګي ګاډۍ لري او په دې جنګ کې د هاتي پلی ځواک برخه نه واخیستې او زه هیله کوم هغوی چې د خپلو ګاډیو له ماتې خبر شوي
خپل پلي عسکر به بیدیا ته راواستوي او په دې ډول به زه په خپلو ګاډیو او پلیو عسکرو باندې هغوی له منځه یوسم. خو د هاتي پلي عسکر بیدیا ته رانغلل او د سوریې له پولو یې حرکت ونه کړ. داسې ښکارېده چې توا د دښمن پلی ځواک په تمه و چې هورمهب پرې برید وکړي او په دې ډول به د هورمهب ستړي سرتیري مات شوي ول. خو هورمهب پوهېده تر هغه چې د جنګي ګاډیو له پلوه خپل ځواکونه مضبوط نه کړي باید په سوریه د ازیرو او هاتي جنګ ته ورونه دانګي. په صحرا کې د هورمهب بریالیتوب په سوریې کې ډېر انعکاس درلود او د سوریې ځینو ښارونو بلوا وکړه ځکه چې په سوریه کې خلک د ازیرو له کبر او بېرحمۍ په تنګ شوي ول. پر دې سربیره د سوریې د ښارونو ترمنځ دایمي اختلافات او سیالۍ روانې وې. هغوی له هر فرصته استفاده کوله چې د مخالف ښار پر خلکو خپله غوسه سړه کړي. پر دې سربیره د هورمهب جاسوسانو هم په سوریه کې د اختلافاتو اور ته لمن وهله او په صحرا کې د هاتي د جنګي ګاډیو د ماتې په اړه په خپلو خلکو کې بوږنوونکي خبرونه او اوازې خپرولې چې هغوی د مصر له قدرته وویروي. دوی به ویل چې د مصر د کمزورتیا او ناکامۍ وخت پای ته رسیدلی ځکه چې نور د مصر خدای آتون نه دی او د دې هېواد تلپاتی خدای چې آمون نومیږي بیا پر مصر واکمن شوی دی. آمون بېرحمه او غښتلی خدای دی چې د سیند په شان د هغو کسانو وینه بهوي چې د مصر دښمنان دي. په داسې حال کې چې هورمهب خپل عسکر په صحرا کې مشق او تمرین ته اړ کول او هغه غر یې د بریالیتوب غر وباله چې دوی یې ترڅنګ د هاتي پر عسکرو حمله کړې وه. غزې ته یې څو استازي واستول. هر ځل چې به یې خپل استازي استول ویل به یې چې مقاومت وکړئ ځکه چې پوهېده که غزه مقاومت ونه کړي نو د ازیرو او هاتي لښکر به یې ونیسي. بیا به هغه پر سوریې د حملې لپاره مضبوطه او ډاډمنه اډه ونه لري. هورمهب ځینو کسانو ته دنده وسپارله چې د هغه په عسکرو کې د سوریې په هکله خبرې وکړي او دا ووایي چې په سوریه کې دومره سره او سپین شته چې کوم پوځ له بهره پرې برید وکړي نو هر سرتیری به د خپل وزن په اندازه سره او سپین او ډیر نور غنیمتونه ترلاسه کړي. یو شی چې د هورمهب ګمارلو کسانو به د هغه په هکله خبرې کولې په سوریه کې د اشتار د معبد ښځې وې. هغوی به ویل په سوریه کې د اشتار معبد له ښکلو او ځوانو میرمنو ډک دی چې په مصر یا بل هیڅ ځای کې ساری نه لیدل کیږي. دغه میرمنې اشتار ته د خدمت کولو لپاره ډالۍ شوي وي چې ځانونه به یې نارینهو ته سپاري په تیره بیا مصري نارینه پرېږدي چې له هغوی سره تفریح وکړي ځکه چې د اشتار د معبد میرمنې چې هر ځل له یو مصري سره ساتیري کوي تصور کوي چې اشتار هغوی تلپاتې نعمت ته رسولی دي. یو ورځ یو سړي له تندې او لوږې خبرې نشوي کولی زموږ اډې ته راننوت. مصري عسکرو هغه ونیو خو هغه وویل چې باید ډیر ژر له هورمهب سره وګوري. عسکرو په لومړي سر کې په هغه ملنډې ووهلې خو وروسته مجبور شول چې هورمهب پرې خبر کړي. هورمهب د شپې د پیلېدا په وخت کې هغه ته د کتلو اجازه ورنه کړه او هغه سړي چې سوریاني جامې اغوستې وې د هورمهب په مخ کې رکوع وکړه. بیا یې لاس پر سترګو کېښود او داسې ښکارېده چې سترګې درد کوي. هورمهب ترې پوښتنه وکړه چې کومې حشرې چې چلایې؟ هغه سړي وویل هو هورمهبه زه یوې حشرې چې چلایم. هورمهب وویل ای اتله سلام دې وي پر تا. څرګندې خبرې وکړه ځکه چې دلته چې کوم سړی ناست دی هغه ډاکټر دی او د حیواناتو په شان په دې نه پوهېږي چې موږ څه وایو. سړي د هورمهب په ځواب کې وویل زما باداره هورمهبه هلته وبا ګډه شوه. کله چې ما دغه خبره واورېده پوه شوم چې هغه د هورمهب جاسوس دی او په شفرونو او رازونو خبرې کوي. هورمهب چې دغه خبره واورېده له کېږدۍ راووت او امر یې وکړ چې د بریالیتوب په غره دي اور بل کړي. لنډه شیبه وروسته د مصر تر سرحدونو پورې پر غرونو او غونډیو اورونه بل شول او زه پوه شوم چې د مصر د ځواکونو قمندان د اور په وسیله تانیس ته پیغام واستاوه. د نوموړي پیغام دا و چې د مصر جنګي کښتۍ دې له تانیسه حرکت وکړي او د غزې پر لوري دې لاړې شي. هلته دې د سوریې له سمندري ځواکونو سره جګړه پیل کړي. بله ورځ سهار هورمهب امر وکړ چې نغارې ووهي او ځواکونه یې راټول کړل. د مصر پوځ په داسې حال کې چې جنګي ګاډۍ یې په مخ کې روانې وې د سوریې د سرحد پر لور وخوځېد. زه نه پوهېدم چې هورمهب په کومه تمه او هیله نیت لري چې په اواره ځمکه او دښته کې د هاتي له عسکرو سره چې ګاډۍ هم لري وجنګېږي. عسکر په خوشحالۍ سره د سوریې پر لور روان شول ځکه چې په زړه کې ګوډې ماتولې چې هلته به ډېر سره او سپین ترلاسه کړي او د اشتار معبد له ښکلو نجونو او میرمنو سره به ساتیري وکړي. زه هم پر خپل روان تخت سپور شوم. د مصر د پوځ تر شا روان شوم. زموږ د بریالیتوب غږ د هاتي او مصري سرتیرو د مړیو هډوکي چې د ورونو په شان ګډوډ شوي ول تر شا پرېښودل.